palasă, palas, pașna, hauri, hauri, rău-mă. Slămiti sabara, ki khudaya, daturu hauro, hauro, padiri. Dar nici ce să băchi. Căliuare, v-ați spus, mă, să răbdă asta doua cu ha. Bă-ți doua gane că vei gii. Hocumaran din niște. Belcu. Mășăr din niște. Com din niște. Eșve. Khalak barazi, om dacă jan băsta o zama băcea nu răuli, au ma o ta bădă gășante. Păi numai în sărchi nu ire bare. Pa mrazi, ce că sure băui o zuba. Au dacă șan bădă xpălu băcea nu dacă șan zâni tălu o zuba. O com ta dă uaie. Ve ce udre gă na, să bă băsta supa gur gă mdă gășante. O căstă zâni tălu ligi gă uaie de khalcu ta. Ji, bilkul. Mung bă jista su program că tă, nânci pa mung rare mung tă mesu zașua. Au da... دک پسی چی پختو چاکی او خلق لا داوی بی تایی دا خور نوی تا بوس کنو دا خور نو با تا بوس نکم خور خوم اقبل خور تکنن ایک بختو تا پس بین سادر که چی ناس دا سپین کفن دی دا خپل خور چی تا بوس نکم دا واز بتاوز تغیر سنگت در رسی چی دا حکمران ظالم دی تا حکمران ظالم دی دا دیز این مشر دا پاٹیو چی کم مشران دی ظالمان دی دا سی دی پگڑی تڑلی دا منافقان دی تا مونگ چی دی سر کینو مونگ تاوز تاصل تصویر خواهیو چی تاوز یوازی ہے زه چې د خور نه تپوس کوم د مور نه تپوس کوم د دې وینا دی چې تاسو بالکل یوازې او دا اجدا هم دغه شان تېره دی نه چاپړې کولو کړې دا بهر یو در ور روانه ده او بهر در کې به دا لالي کوي دا د خور سره د ناستې خبره نه ده اصل پښتو همدا ده چې زه تاسو روخیار کړم اصل پښتو همدغه ده چې تاسو خپله پښتو پېژنې اصل پښتو همدغه ده چې تاسو دغه مشر نه لاس والې کوم چې په تاسو نغ دشمن اصل پښتو همدا ده چې تاسو ننګ وکړې اصل پښتو همدغه ده چې دهشتګرد څنګه لاړو اصل پښتو خدا ده چې سړی ګیر کې او غن جان تور سوې تاسو څه خبرې چې اصل پښتو به مونږ کله کوو زه دا خبر